خو نن زه تاسو ته د خپل د افغانستان تولیدات ښیم. یعنی دلته سری شمم دلته هر څه دلته کې ګنډل کېږي دلته، یعنی بس هر څه تیار شي صرف هلته لاړ شي، هغه لاندې څه ورته وي تلې ورته وي. او قربان زیات دې شمه قربانه دې مخه زه به یم الله مې خوندي لره. خو دا راته ووایه چې دا اوس چې تا روان کړی دا د څه شي کټینګ روان دی؟ دا د بوټ کټینګ دی. دا د بوټ کټینګ دی. فیمیل زنانم چې دی کار کوي دلته فیمیل هم کار کوي. ماشاءالله جدا زیر ډوډۍ خوراک مون د هغې ایجاب د هغوی سیستم. دا د بوټ ته تل ورکوي. ښه بوټ ته تل ورکوي که نه، او هغلته ګرمیږي او دلته تل ورکوي. یعنې په دې یو ماشین کې به څو جوړه بوټان راځي؟ دې کې 10 جوړې راځي. 10 جوړې راځي. نو تا څنګه په خارج کې فابریکه جوړه نه کړه؟ خپل وطن دې خوښ. ګورې دا یو ملي احساس دی او ملي انګیزه ده چې خدای پاک زموږ هیوادوالو یا ځوانانو ته ورکړي. یوازې دا نه چې ما خپله سرمایه ګزاري کړي. بلکل ما غوندې خو به زرکه درته نه وایي چې ما ته م جوړ کړه. رښتیا ووایه ما او تا خو وسې او که نه پټ غوندې راته ووایه پټ غوندې. دوستانو سلامونه په هوا لکه جازونه او یخ لکه بادونه او د بابا لونګین سلامونه ومنئ ښه. نن یو ځل بیا د خپل نوسي یعنې کیمرمن نصرت ساحل سره راوتی یم. نن مې غوښتل چې نن تاسو ته دغه بیا د وطن تولیدات وښیم. تاسو خو به ډېری یعنې چې د نورو هیوادونو بوټان او چپړک یې اغوستي، خو نن زه تاسو ته د خپل د افغانستان تولیدات ښیم. نو نن راغلی یم دغه د شهرت ګروپ کمپني یعنې دلته راغلی یم. یوه فابریکه ده چې دلته مثلا د زنانو چپړکې هم دې تر څنګ د نرانو بوټان او هم دې تر څنګ څپلۍ جوړېږي. نو نن بابا غواړي چې تاسو ته یوه ښایسته خپرونه په دې فابریکه کې چمتو کړي. نو زه وایم بابا چې دی یوازې پرې نږدئ او هم دې تر څنګ چې دی نوسۍ را سره دی. خیر ده که تاسو مې پرېږدئ نوسۍ مې نه پرېږدي. نو زه وایم د خپرونې تر پایه پورې له ما سره ملتیا وکړئ چې بابا نن تاسو ته یوه ښایسته خپرونه په دې فابریکه کې جوړه کړي. له ما سره پاتې شي، راځئ له ما سره. خدا
نو بس زه وایم دوستانو په ما ګرانو ښه ما تاسو ته وویلې مخکې چې زه به تاسو ته ننه دا فابریکه ښیم خو دلته مې یو ورور لګیا دی نه پوهېږم چې د چی شي کټینګ شروع کړی د دې سره خبرې کوم السلام علیکم زویا وعلیکم سلام قربان دې شمه د ټولو نه مخکې خو دې دا ښایسته نوم راته ووایه سمیع الرحمن سمیع الرحمن جانو تو خو ما ولیدلې ماشاءالله دلته لګیایي خو دا راته ووایه چې دا اوس چې تا روان کړی دا د چی شي کټینګ روان دی دا د بوټ کټینګ دی دا د بوټ کټینګ دی نو دا بوټ کټینګ چې کوئ دا څرمنه ده که دا ټوټه ده دا چی شی دی چې دونه اسانۍ سره پرې کېږي څرمن دی دا څرمن ده نو دې کې تقریبا چې دا کټینګ کوئ دغه د څرمن چې پرته ده دغه د یوې څرمنې نه به یعنې څونه کټینګ بوټان راوځي 10 درجنه 10 درجنه راوځي بس تا کار صرف سمیع الله جان هم دا دی او د کوم ځای اوسېدونکی پکتیا کوټ اوسېدونکی او دا راته وایي چې څونه وخت دې کېږي په دې فابریکه کې کار کوې یو 2 کاله مې کېږي 2 کاله دې کېږي دا راته ووایه سمیع الله جانه چې دا کار سخت دی که اسانه دی نو زه کولی شمه دا کار نشم کولی که نه ځکه چې څو پورې د استازي نه زده تر هغې دا نشئ کولی ښه نو واده به دې کړی ماشاءالله وایي زنده باد دي ځکه خو راته داسې خوږ ښکاري چې واده دې کړی څو اولادونه دي دي زویه اولادونه مې نشته 2 میاشتې کېږي 2 میاشتې کې وایي دا خو چې دی نه وی چې دی په جنجال اخته شوی ښه زه وایم ژوندی دی خدای دې درته زه وایم بختوره کړي ښه نو سمیع الله قربان یعنې دلته چې ته لګیایي دلته بل استاز هم شته که نه یوازې ستا مسؤلیت دی دا کټینګ بل هم شته دی بل ماشین دی ښه یعنې د څو بجو نه تر څو بجو پورې دلته ته ولاړ تر 6:30 نه تر 5:30 پورې 5:30 پورې ښه دا ماشین خو به کوم خطر مطر نه لري یا ګوتې ونیسي یا بل څه شی ونیسي خطر خو به نه لري نو دې ته د کلب چې دی څنګه چل دی یعنې څه رقم برابروئ دا خو به یعنې نمبرو سره راځي څوک 6 نمبره دي څوک 7 نمبره دي نو دې ته تاسو دا نمبر سره کم برابروئ نمبر خپله جوړه کوو بس بیا مغې سره وځي که نه او بیا چې ته ستړی شي بیا بل راځي نه یعنې همدا ته ولاړې ورته یعنې د شپې کور ته ځې که همدلته پاتې کېږي د شپې کور ته ځې او سهار څو بجې راځي سهار دغه 6:30 خو دا راته ووایه سمیع الله جانه د خپل کار نه خو ماشاءالله راضي که نه ډېر راضي وای قربان دې شمه خو بس ما خو مزاحمت وکړو راغلم لږ تاسو خو وخت ونیو خفه نه شئ سمیع الله جانه د تا نه ډېره مننه ځکه چې ته دې کټینګ ته ولاړو ما ویل اول د دې استاد سره پوښتنه صحیح ده الله زویه یوه مچوکه دې تندي الله دې ځای نه قربان یم الله دې کامیابه لره نو زه وایم دوستانو ښه دلته سمیع الله جان چې دی اولین کټینګ شروع کړی ځکه چې هر چی شی چې دی دا په کټینګ باندې کېږي خپلې نمبرې لري نو زه وایم همدغه شانتې له ما سره تر پایه پورې ملتیا وکړئ بابا لونګین یوازې پرېنږدئ ورځم همدغه شانتې تاسو ته به مرحلې په مرحلې باندې دغه بوټان ښیمه څپړکې به ښیمه چې دلته څه رقم بوټان جوړېږي او څه رقم څپلکې له ما سره پاتې شئ ای قربانم شمه ټوپ یا خدایه یا سپین ږیری خیر وکړې ښه پاتې شئ له ما سره پاتې شئ هېوادوالو لکه څنګه مې چې تاسو ته هغه ته کټینګ ماشین وښودو ښه هلته کټینګ کېږي کټینګ نه وروسته چې دی بیا دې خیاطۍ ته راځي نو دلته مې یو خیاط ورور ولاړ دی د دې سره به خبر السلام علیکم وعلیکم السلام قربان دې شمه جار دې شمه جار د تا نه ډېره مننه ده ښایسته نوم دې راته ووایه نو وسیه ده ښایسته سمسور صافی یم وای صاف وای صاحب
سمسوره هم ښایسته نوم دی او صافی هم دواړه دي دا چا نه پټ کړي دا راته ووایه سترګې دې ښایسته دي زما ته ښایسته ښکاري. نو صافی صاحب دا راته ووایه چې دلته ته خیاطي کې او بالکل زه خیاطي کوم تقریبا 11 کاله کېږي دلته خیاطي کوم. 11 کاله کېږي ماشاءالله. زه وایم دا خو خلک چې دی په جامو ګنډنو کې ولاکه دونه تکړه لکه ته چې دغه بوټانو ګنډلو کې دونه تکړه یې بالکل. ښه نو هلته چې دی د کټینګ نه بیا دا بوټان هغه کومه سرمنه چې ده هغه تاسو ته راځي او دلته راځي دا بیا موږ جدا کوو سیزواري کوو بیا ورته شرش ورکوو بیا ماشین خیاطي کوو اخره کې ټول مکمل کار کوو ترتیبوو برابروو بیا بیرته د تل ماشین ته لیږو. ښه یعنې دلته سرې شم هم دلته هر څه هم دلته کې ګنډل کېږي هم دلته یعنې بس هر څه تیار شي صرف هلته لاړ شي هغه لاندې څه ورته وي تلی ورته وي سړی چې سپین ږیری شي سمسوره نو وسې بیا خوله م اخوا دېخوا ځي نو بس بیا هلته ځي که نه نو دلته به تاسو څو نفره کار کوئ په دې خیاطۍ کې؟ تقریبا موږ شپږ نفر یې دلته شپږ اووه نفره دا یو ګروپ دی. دا یو ګروپ نور ګروپونه هم شته دی ډېر ګروپونه دي تقریبا ډېر نفر. تاسو د څو بجو نه تر څو بجو پورې سمسوره نو وسې دلته موږ تر شپږ نیمو نه تر پنځه نیمو پورې ساعت تر شپږ نیمو نه تر پنځه نیمو پورې که د پنځه نیمو نه اخوا ته بیا بله ډله راځي نه دغه ټایم ختمیږي ټایم ختمیږي شپې ټایم نشته دی. سمسوره دا راته وایي چې کور دې دلته دی که کونړ کې دې باندې مې پوه کور هم دلته پلچرخي کې دی. کور ته به روزانه ځې نو لرې نه دی ډېر نه نږدې دی نږدې ماښام ځم سبا یې راځم. سمسوره واده به دې کړی واده مې کړی دی. څو لوڼه زامن دي دي دا بس مال د خدای دی یوه مې لور ده دوه مې زامن وایي ماشاءالله خدای پاک دې درته نیک سالي لوی کړي. ژوندی اوسې نو دلته چې دی مثلا د ورځې به تاسو دغه څه ورته وي دغه د بوټانو یا د چپړکو د پاسه مثلا څرمنه چې کومه ده د ورځې به تاسو څونه ګنډئ یعنې څونو ته به سریخ ورکوئ؟ تقریبا دا خو موږ 10 درجنه د ورځې جوړو خو د کار لږ سخت دی د بوټ دی کار سخت دی 10 درجنه ایله تیار شي او سپلۍ بیا ډېره تیارېږي. سپلۍ ډېره او دا راته ووایه چې خدای نخواسته دا کار خو به دونه سخت نه وي چې ماشین یا ګوته ونیسي یا مثلا ورلاندې شي. نه کار نه دی سخت انشاءالله کار اسان دی. یعنې که دماغ غوندې بس چې خیاط دی چې ورته کښېنې بیا خو به خامخا ګوتې ګنډینو لکه څنګه چې زه نه انشاءالله موږ به کار در زده کړو. یاره قربان دې شمه نو سمسوره ډېر خوشحاله شومه چې دلته راغلم او ته مې ولیدې او تا سره مې خبرې وکړې نو کمره دې مخامخ ته که کوم پیغام لرې کولی بس پیغام خو دغه ته دا لرو سرپرست حکومت ته دا لرو چې زمونږ تجاران حمایه کړي چې په افغانستان کې سرمایه‌ګذاري وکړي او زمونږ هغه بیکاره وروڼه چې مسافرت ته ځي اوس ایران ته ځي نور ملکونو ته ځي هغې ته د هېواد دننه کار زمینه برابره شي د یو خوا به اقتصاد برابر شي بل خوا د زمونږ بیکار ځوانانو ته کار زمینه برابره شي نو د سرپرست دولت دا خواهش لرو چې زموږ تجاران حمایه کړي. بالکل جار دې شمه سمسوره زه را تندینه د یو مچوکه راکړه زنده الله مخ خرابوه خدای مخ خرابوه خدای پاک دې داسې ځوانان لا هم ډېر کړي ښه چې وطن ته یې ګټه وري نو سمسوره ان وسې ما ته اجازه راکړئ د خدای په امان د خدای په امان الله هم کامیابه کړه نو اوس تاسو هم کامیابه شئ د خدای په امان د خدای په امان د خدای په امان. نو هېوادپالو تاسو ته مې هغه د خیاطي وښوده ښه اوس نو هغې ځای نه راغلو دلته مې یو نوستی ولاړ دی د دې نه به پوښتنه وکړم چې دی دلته څه کوي. السلام علیکم نوستیه په خیرونو تړی ماشاءالله دې راته روغ لره اول خو دې دا ښایسته نوم راته ووایه. نوم محمد اګل ده. محمد اګله دا راته ووایه چې دلته ته څه کار کوې دلته خو ټول ګروپونه دې لګولي سړیه دلته کشکاری کومه. کشکاری مطلب دا دی چې کشکاری مطلب باندې مې پوه کړه چې مطلب یې څه دی. دغه پرمې وهمه زه ښایي. پرمې مطلب دا دی چې په دې باندې د ټوټه پاسه لګې یعنې همدلته حمایه کېږي. ته خو یو دا نه راته وښیه چې دې لیدونکو ته خو یې وښیمه که نه. ګورئ دوستانو دا وګورئ ښه په دې باندې چې دی دا مثلا ټوټه چې ده همدلته پرې لګېږي ښه او ګرمېږي بیا د دې ځای نه چې ده بل ماشین ته ځي ښه دا وګورئ دا ځکه چې د خیاطۍ نه روغه جوړه راوتې ده هلته یې ګنډل هم شوي دي سرېش هم شوي دي نو بس دې ځای نه ځي هلته او دلته ګرمېږي ښه محمد اګله دا راته ووایه چې څو ساعته په دې ځای باندې کار کوي؟
دلته 8 ساعته 10 ساعته کار کوو. 18 ساعته او د خپل کار نه خو ماشاءالله راضي که نه؟ و ځان ته ستر بوټان جوړوې که واړه په دې م پوه که غټ بوټان غټ بوټان څو نمبره خپه دي د سړیه؟ 2 لمبره ده. 2 لمبره ښه دا خو بیا وړه ده سړیه دونه غټه خو نه ده. ماشاءالله ډېر خوشحاله شوم محمد ګله چې ته مې ولیدلې او ډېر زیات خوشحاله شوم چې دغه شانتې ځوانان دلته کار کوي. نو اوس دې ځای نه دا هغه ماشین ته ځي. ښه نو اجازه راکړه زه ورځم هغې خواته قربان. نو بس لیدونکو همداسې راځئ ما پسې ښه سایله زویه راځه نو وسې همداسې ما پسې راځه او ماشین دلته دی ښه. وای دلته خو ماشاءالله ډېر کسان ولاړ دي. السلام علیکم نو وسو ستړي مه شئ ستړي مه شئ والکه اواز مې اورئ که نه اورئ لږ راښکته شئ غاړه راکئ دا څنګه چل دی سلام درته اچوم سلام مې دلته راشه لږ ما ته دلته ما سره خوا کې ودرېږه دغسې وخت خو به مې دیني نیولې نوسیه اول خو دې دا ښایسته نوم راته وښیه. محمد رسوله دا راته ووایه چې دلته ته ولاړ یو ما ته د لرې نه معلوم شو لکه استاد یې ښه ښه استاد یې یعنې دا د ټول شاګردان دي نو ښه د دې ځای مسؤلیت د تا په غاړه دی. ښه نو دا ماشین څه کار کوي محمد رسوله نو وسیه لږ مې پوه کړه. دا د بوټ ته تل ورکوي. ښه بوټ ته تل ورکوي که نه او هغلته ګرمیږي او دلته تل ورکوي. یعنې په دې یو ماشین کې به څو جوړه بوټان راځي؟ دې کې 10 جوړې راځي. 10 جوړې راځي او بیا دا 10 جوړې همداسې تاویږي څو دقیقې تاویږي او څو ساعته په دې م لږ پوه کړه. دا تاویږي دا خو ټول 15 منټه وخت نیسي. ښه 15 منټه وخت نیسي. ماشین دا تاویږي او دا 12 ساعته چلي. 12 ساعته او یعنې دا 15 منټه چې دا تاو شي یعنې هغه د بوټانو پورې هغه تل خښېږي که څنګه؟ هغه پسې خښېږي. دلته سریخ مریخ هم کوم ځای کې وراچوئ که نه ګنډي هم همدا ځای؟ نه خپله دا مواد سریخ لري. ښه دا مواد خپله سریخ لري او په دې کې یعنې دغه د بوټانو څو کله به جوړ شوي دا خو زغ ډېر دي که نه څو کله به وي؟ دا 18 دانې دي. 18 کله به دي. 10 جوړې راځي. 10 جوړې یعنې جوړه راځي که نه؟ 10 جوړې راځي. ښه 10 جوړې یوازې هم دلته ته ولاړې که نه دا نور شاګردان دې هم ولاړي؟ نه نور شاګردان هم ولاړي. ښه ولاړي نو د دې ماشین کار سخت دی که اسانه دی نو وسیه په دې م لږ پوه که مونږ خو سپین ږیري خلک یو که نه. کان چې کار زده کړي بیا ورته اسانه که کار یې نه زده بیا سخت بیا سخت دماغ غوندې بابا ته خو به بیخي سختي دا سینې چې د بوډ په ځای مې لاس پکې بند کړي. خامخا نو چې زده کړي بیا اسانه ده. او زه چې در سره داخل شم بیا زده کولی شم او که نه؟ ولې نه ښه څو ساعته کار کوې محمد رسوله وسیه دلته؟ زه 12 ساعته. 12 ساعته او کور دې چېرته دی؟ کور مې لوګر کې. لوګر کې دی کله ځي لوګر ته او که نه؟ یعنې په میاشت کې یو ځل ځي که په هفته کې؟ نه هفته کې. او واده خو به دې کړي څو اولادونه دي؟ 4 رښتیا راته ووایه چې اولادونه به دې درته ډېر خوشحالي چې بابا مې را روان دی که نه؟ هلته خو به فرمایشات نه درکوي چې ما ته داسې بوټ جوړ کړه بابا ما ته داسې بوټ جوړ نه خامخا نو وایي که نه؟ او رښتیا ما غوندې خو به زرکه درته نه وایي چې ما ته م جوړ کړه. رښتیا ووایه ما او تا خو وسیع او که نه پټ غوندې راته ووایه پټ غوندې هغه م وایي که نه وایي؟ خامخا یاره زنده‌باد نر سړی دی نره خبره یې وکړله خو خامخا هغې ته به یې لږ ګلچین جوړوه ځکه هغه به په کلي کې هم خلکو ته وایي چې زما ملګری چې دی هلته په کارخانه کې فابریکه کې کار کوي. نو قربان دې شمه رسولا وسیه وخت مې دې ونیوه او تاسو ماشین ته ولاړو نه کمرې ته که کوم پیغام لري نو مخامخ دی. جار دې شمه قربان دې شمه یو تندي نه خو دې مچوکه را مخ الله یاره څه خوږ تندی و ژوندي دي وایي تاسو ورځئ چې دا کار درنه خراب نه شي. نو بس دوستانو تاسو خو ولیدل هغې ځای نه تر دې ځایه پورې ښه چې دلته ماشین څه رقم داغ ته چې دی یعنې دغه تله ورلګوي دا م وګورئ تاسو عکسونه ښه نور زم زیات ستړی شومه بیا به زه تاسو سره لږ وروسته خبرې وکړم تاسو ورشئ وګورئ دغه د بوټانو یو څو عکسونه.
هیوادوالو لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې وویلې چې اخره کې به حاجي صاحب سره کینو ښه خو حاجي صاحب دلته ناست دی او کیلونه یې لګولې ده زه وایم خدای پاک خو د ټولو نه مخکې ده ته زه وایم عاجله شفا ورکړي ځکه چې بس ژمی را روان دی په ژمي کې خامخا سړی چې دی یا زکام یا تبي موسم چې بدلیږي نو خامخا سړی چې دی لږ لږ مریضېږي نو حاجي صاحب په لومړي سر کې خو د تاسو نه ډېره مننه کومه چې بابا ته هم چې دی دا قیمتي وخت هم ورکړه مننه بابا ته خو د ټولو بابا او د خلکو په خوله او مسکا راوړي ټوکې ورته کې او برنامې ورته جوړې ملي او بین المللي سطح باندې خلک دې پیژني تا نه مننه کوم چې راغلی زیات دې شمه زه وایم حاجي صاحب قربان شم نن ډېر زیات خوشحاله شوم ښه اورېدلي مې وو ویې ویل حاجي صاحب ما ویل خو یو ورځ به خامخا ورسره ګورم خو زه وایم هغه داسې ورځ راغله چې ته مې په مریضۍ کې ولیدلې خو زه وایم خدای پاک دې زه وایم روغ صحت درکړي حاجي صاحب که په لومړي سر کې مونږ ته دا ووایې که نه چې یعنې څومره وخت وشو چې تاسو د دغې فابریکې آغاز اخیستی دی یعنې چالو کړی م ده د دې فابریکې آغاز مونږ تقریبا 25 کاله مخکې په 13 ډېر ښه ډېر ښه هغه وخت کې م جواز واخیسته او یو وړه فابریکه م جوړه کړې وه د مهیله خواري او تر اوسه پورې الحمدلله چې اوس نوې ماډرن ماشین ده پکې او نوې ډېر خلک پکې کار کوي الحمدلله او ښه تولید لرو ماشاءالله قربان نو حاجي صاحب دلته چې دی مثلا څونه کار کوونکي به یعنې اوس فعلا کار کوي فلحال خو تقریبا ټول چې را حساب کو ټول اکثره ټیکهداران دي او مونږ د دفتري حساب باندې تقریبا 100 کسه یا 15 نه 100 کسانو پورې په دفتر کې لرو نور ټیکهداران دي چې دوی کارونه کوي تقریبا فلحال 100 پورې کارګر لرو 100 او ظرفیت تقریبا د 350 پورې 350 کارګرو لپاره زمينه برابرول شي 350 لپاره دلته یوازې نه مثلا الکان سړی کار کوي کنام دې ترڅنګ فیمیل زنانم چې دې کار کوي دلته فیمیل هم کار کوي د لپاره جدا ځای دی خوراک مون دغه ایجاب دغه سیستم ټول مرته جدا جوړ کړی دی او هم کار کوي او دا زموږ هیوادواله هم نارینه هم کار کوي زنده باد حاجي صاحب دلته به څو ډوله بوټونه چې دی او څو ډوله دا چپړکې به جوړیږي دې رقمونه ډېر دي موږ په هر هفته کې تقریبا نوي ډیزاینونه جوړوو آفرین نوي رنګ او نوي هغه د خلکو یا د مارکیټ په مطابق باندې په 3 سټنډرو باندې جوړو یو لو کوالټي دا تقریبا لو پرایس ته قیمتونه کم دي د خلکو غریبو خلکو د یو متوسط دي او یو های دي په درې واړو برخو کې مونږ کار کوو او خلکو دپاره تولید وړاندې کوو مارکیټ تولید یعنې حاجي صاحب څونه پانګونه به م کړي دي دې فابریکې دپاره یعنې مخکې خو وړه وه اوس خو ماشاءالله ورځې نه بلې ورځې ته چې دی کار دغه شانتې غځېږي ټول تقریبا الحمدلله $1.5 ملیون راځي ځمکې او د انګړونو ماشینري مارکیټ کې مواد خام ټول تقریبا $1.5 ملیون راځي حاجي صاحب ما خو چې ډېری خلک لیدلي دي ښه چې پیسې پیدا کړي په خارج کې فابریکې جوړوي یوازې نه د تا غوندې شخص چې زه ګورم هغه په افغانستان کې دی افغانستان کې چې د کارخانې فابریکې جوړوي نو تا څنګه په خارج کې فابریکه جوړه نه که خپل وطن دی خوښ ګورې دا یو ملي احساس دی او ملي انګېزه ده چې خدای پاکې زموږ هیوادوالو یا ځوانانو ته ورکړي یوازې دا نه چې ما خپله سرمایه ګزاري کړي بلکل زه په هره ورځ په دې هڅه کې یم چې زموږ هغه ملي سوداګر چې هغه دوبۍ کې دي ترکیه کې دي روسیه کې دي په اروپا کې دي د امریکا پورې نورو ملکونو جاپان کې دي هر وخت دوی سره تماس کوي چې دغه وخت کې راشي په افغانستان کې امن دی په دغه وخت کې افغانستان کې فساد نشته د افغانستان د آبادۍ او د خلکو ته د لاس ورکولو او د خیرات او د سوال او د فقر نه خلاصولو دغه وخت دی که چېرته په رښتیا سره افغانان هستئ که په رښتیا سره اسلامي او حس لرئ راشي په وطن کې سرمایه ګزاري وکړو خلکو ته کار ورکړي خپله مې د خپلې فابریکې دا هدف دی چې خلک کار کوي را سره او نورو خلکو باندې هم کار کوو الحمدلله ډېر خلک دي چې په زرهاو فابریکې په افغانستان کې جوړې دي چې د ټولو سرمایه ګزاري کړي او خپلو داخلي افغانانو ته د کار زمینه برابره کړي قربان دې شم حاجي صاحب خو زه خو ډېر خوشحاله یم چې د تاسو غوندې خلک وینم زه یم خدای پاک همدغه شانتې نوره ځوانان چې دي د تا په شانتې ډېر کې چې په دې وطن کې چې دی خدمت وکړي او د دې وطن دپاره پانګونه وکړي زه وایم حاجي صاحب همدې تر څنګ دغه کوم بوټ او چپل چې تاسو جوړوئ دا به په همدې خپل وطن کې یعنې خرڅېږي که نه که د نورو ملکونو ته به هم دا لېږدول کېږي فلحال خو موږ مارکیټ په خپل وطن کې لرو 4 زونونو کې شرق شمال او همدغسې غرب او جنوب ټولو کې او په مرکزي ولایتو کې خپل مالونه خرڅوو خو انشاءالله تعالی پلان لرو چې د دوبۍ سعودي او خصوصا غربي د عربي ممالکو ته چې هلته د هغوی په کیفیت او کوالټۍ باندې اوس کار کوو نوې ټکنالوژي هم راوړو چې دغه تولید کړو
او خصوصا د خپل اردو لپاره پولیسو لپاره امنیت ملي لپاره دوی لپاره هم په هغه سیستم کار کوو چې موږ باید داخلي تولیدات وکړو د خپلو خلکو ته ورکوو. هدف زموږ دا دی چې د خپل ملک اقتصاد هم جوړ شي، خپلو ځوانانو ته په داخل کې کار پیدا شي او موږ د ځوانانو د فرار نه خلاص شو. او یاره عزیز صاحب زه به د یو وخت پوښتنه بلم کومه ځکه چې تاسو مریض هم وخت هم نه نیسم که نه، نو تاسو خو دغه د هېواد د صنعتکارانو د ټولنې مشره ماستئ، نو دا راته ووایه چې دا صنعتکاران چې د کومې ستونزې لري یعنې د دوی ستونزو ته تر اوسه پورې رسیدګي شوې ده، چا یې غږ اورېدلی دی نه دی اورېدلی؟ ولنه لکه څنګه چې اسلامي امارت حکومت سره زمونږ مشورې او د هغوی سره بحثونه او د هغوی ته پیشنهادونه زمونږ هر وخت دي. هغوی هم د خپل وسه پورې یو څه کارونه کوي، ولې د برق ستونزه زمونږ ډېره زیاته ده چې ټول زمونږ په کابل کې او سایر ولایتونو کې د صنعت ټکنۍ کړې ده چې په دې کې جدي توجه شي. اول دا 500 کیلو ووټ زر تر زر ورسیږي په خیر سره د سره باید مونږ د برق په برخه کې سرمایه ګزاري وکړي، داخلي حکومت یا د سکتور خصوصي سره مشترک یا نړیوال سرمایه ګزاران چې مونږ د برق خود کفایه شو. نو تاسو به وګورئ چې افغانستان کې به یو اقتصادي بدلون راځي، یعنې د ټولو منابعو اقتصادي مور چې د هغه انرژي برق دی. که موږ برق ونه لرو استخراج د معدن نشو کولی، پروسس نشو کولی، فابریکې نشو فعالولی، خلکو ته کار زمینه نشو برابرولی، زراعت مونږ میکانیزه کولی نشو، هغه بیرته پروسس کولی نشو. یعنې په ټولو برخو کې مهم انرژي برق ده چې دا د خیره وکړي. د دې مشکل لرو. نور د مالیې سیستم او امنیتي سیستم چې دا د بنیادي خبرې دي، اسلامي امارت الحمدلله ښه امتیازات ورکړي، ښه امکانات برابر کړي دي او په دې کې به انشاءالله تعالی کار کوو. یو مهمه خبر ده چې د افغانستان د صنعتي کولو لپاره موږ باید پالیسي جوړه کړو، په خارجي وارداتو باندې تعرفه باید پورته کړو چې هغه شخص چې هغه خارجي اموال راوړي هغه مجبور شي په افغانستان کې سرمایه ګزاري وکړي. که موږ د چین پالیسي وڅېړو او ولولو یا د ترکیه ولولو یا د هند ولولو د ازبکستان ولولو یا د هغه صنعتي مملکتونو ولولو، هغه د همدې بحران نه مخکې تللي، د جنګونو نه راخلاص شوي. نو زما هیله د افغانستان د اسلامي امارت د رهبري نه، خصوصا د شیخ صاحب امرالمؤمنین نه او کمیسیون اقتصادي نه او د اقتصادي وزارتونو یعنی سکتوري وزارتونو نه ده چې که غواړو چې افغانستان صنعتي کړو نو په دې پوه شي چې مونږ په دې باندې کار وکړو، نو په دې پوه شي چې مونږ په ټولو برخو کې پیشرفت کوو، په ټولو خارجیان به راځي په افغانستان کې به مونږ سره سرمایه ګزاري کوي. څه چې الله جلاله مونږ ته راکړي، څه جغرافي موقعیت الله جلاله افغانانو ته ورکړی، کوم استعداد او قرباني چې الله جلاله ورکړی ده، دا باید په کار واچو او یو ښه پیشرفته اقتصادي ملک باید ولرو او هر څه سهولتونه د افغانانو لپاره ولرو او موږ باید د نړۍ نه هیڅ انسان کم نه دی افغان د هغې نه زیاته قرباني ورکوو. دومره تکلیفونه چې په دې 40 یا زیاتو کې 4 لسیزو نه زیات راغلي، که دا زموږ په همسایګانو راغلو تاسو به لیدو څومره مشکلات سره به مخ وو، خو موږ افغانانو ټولو تحمل کړي. اوس نو باید نړۍ سره سیالي وکړو چې هغه د بدبختۍ د جنګ چې د ورځ به په سلهاوو کسان د منځه تلل د هغې نه خلاص شو. اوس نړۍ ته وښیو چې افغانان په خپلو مټو، په خپل استعدادونو، په خپله سرمایه خپل وطن آبادوي او هغه چې په کمپونو کې او یا هغه در په در زمونږ مهاجرین تښتي د کار پسې ایران ته، پاکستان ته، دنیا ته، هغوی بیرته راشي په خپل ملک کې خپل استعدادونه، خپل د مټو توانمندي او خپل هغه سرمایه استعمال کو چې وطن آباد کو، وطن د نور نړۍ نه مخکې لاړ شو. یاره زنده‌باد بس وایم هېوادوالو بس که هر چاته دغه لکه د حاجي صاحب غوندې احساس ورسره وي نو بس پوه شه چې زمونږ وطن چې دی که نه په یو ورځ کې ګلې ګلزار دی. اوس هم ګلې ګلزار دی خو احساس ډېر مهم دی. هر چا سره خو داسې احساس نه وي لکه حاجي صاحب سره چې کوم احساس دی. ګوره ما مخکې یادونه وکړه چې ډېری خلک چې دی پانګونه چې دی په خارجي ملکونو کې کوي، هغوی ملکونو ته یې ګټه رسېږي، خو حاجي صاحب یوازینی سړی دی چې خپل وطن کې پانګونه کړې ده. ویې ویلې چې همدې تر څنګ زمونږ افغانان ورونه هغه ورونه چې کاروبار نه لري، یعنې دلته ورته زمینه برابره کړې ده او دلته ورسره کار کوي چې په هغې کې یوازې سړي نه، په هغې کې چې د زنانه هم شته چې هغوی دپاره بېل ځایونه جوړ شوي دي. او ما خو چې ولیدل ټول د ماشینونه مې هم درته وښودل، کټینګ کوټینګ مې هم درته وښودو. کاشکې چې زه لږ زلمی وی او اوس مې د حاجي صاحب سره کار کړی وی او ورته ویلي مې وی چې حاجي صاحب نور بېغمه شه، د ځوان بابا در سره دی، د چا په کیسه کې به نه کېږي او خدای پاک دې دغه شانتې ځوانان نور هم ډېر کړي. نو حاجي صاحب په اخره کې کوم پیغام لري نو دغه ده بابا درته د کامره مخامخ ودرولې ده،
ما ویل ته دا ښایسته پیغام پکې ووایه. نو اول خو تا نه مننه جار دې شمه قربان. او هیله لرم زه وایم چې په هغه وخت کې به مونږ خودکفا کېږو بالکل چې مونږ شمله یا پګړۍ چې دا د خپل وطن تولید زنده باد هغه وخت کې به مونږ خودکفا کېږو چې مونږ تکا او کپړه چې اغوندو د خپل په هغې میډ ان افغانستان ماشاءالله هغه بوټان هغه خوراکي اموال که غوړي دي که غنم دي چې هر څه په داخل د افغانستان کې وي او مونږ یو چاته یو خپل دغه وجود وښیو چې زما نن سبا زه هر څه زما په تن کې پوشاک دی او که خوراک دی او که د استعمال نور د کور او نور شیان دا ټول افغاني دي او بیا به مونږ افغانستان پیاوړی اقتصاد ولرو او د خپلو ځوانانو څه کې چې د بنګلادیش د هند پاکستان د نړۍ انجینران او کارګران به راځي په افغانستان کې به مزدوري کوي. نو زه د خپل ارزو دا لرم خو د هیوادوالو نه مې دا هیله ده هغه وخت کې کېږي چې د داخلي تولیداتو نه استفاده وکړي. هر ورځ چې ښار ته زما مور زما خور زما پلار زما ورور زما بچی ځي هغه باید د خپلو داخلي تولیداتو ته اولیت ورکړي او پوښتنه وکړي د هغه نه استفاده وکړي په دې پوه شي چې دا پیسې زه بل جب ته نه اچوم دا په داخل کې پیدا کېږي او د دې چې کوم د فابریکو والا ټیکس او مالیه ورکوي حکومت ته هغه په عامه خدماتو کې په هغې باندې سړک جوړېږي په هغې باندې مکتب جوړېږي په هغې باندې د دوی لپاره شفاخانه جوړېږي په نورو خدماتو برخو کې هغه استعمالیږي. دغه یو انګیزه ده چې د عام ولس سره پیدا شي او د نړۍ د سنګاپور غوندې ښکلی مملکت ولرو د دوبۍ نه ښکلی مملکت ولرو د ټولو پیشرفته د امریکا نه چې زموږ ځي د هغې نه ښکلی مملکت ولرو او ټولو ځوانان خوشحاله او بې قومیت او بې تفرقو او جنګونه نه او صلح کې او په خادۍ کې خپل ژوند تیر یار دیش ما زه وایم حاجي صاحب د تاسو نه یو نړۍ مننه ښه چې دې بابا ته م وخت ورکړو خو زه وایم یو مچوکه د دې تندي نه اخلم ځکه چې بختور خلک یې زه خدای پاک دی دغه شانتې بختور خلک نورم زیات کړي چې دې وطن ته یې خیر ورسي او بیا هغو خویندو نه هغو میندو نه چې زمونږ په کورونو کې ژوند کوي هغو ورونو نه ښه چې څوک محصلین دي مثلا درسونه وي همدې تر څنګ کاروبار کوي دوکان هغه به خامخا بوټان اغوندي او که نه اغوندي په کور کې به خویندې دا چپړه کې همدې تر څنګ د بوټان به اچي او که نه اچي زه وایم چې اچوئ خو راځئ د خپل دغه د وطن د تولیداتو نه چې دی باید مونږ تاسو کار واخلو ځکه څنګه ښې ویلي دي چې د کور والا پیسې په خپل کور کې مصرفې شي دا څونه ښه خبره ده. زه وایم حاجي صاحب تاسو نه یو نړۍ مننه نو یو مچوکه به درنه اخلم د دې او قربان زیاد دې شمه قربانه دې مخه زه وایم الله مې خوندي لره نو زه وایم دوستانو به زم ډېرې خبرې نه کوم او حاجي صاحب هم مریض دی ځي به کور ته ځکه چې یعنې دا لاس ته خو تاسو ګورئ دعاګانو کې یاد ساتئ دعاګانو کې دغه شانتې مشران یاد ساتئ چې تر څو خدای پاک مونږ ته دوی جوړ لري ښه نو بس زه وایم بیا چې بابا لونګین دغه شانتې یوه ښایسته خپرونه تاسو ته وړاندې کوي تر هغې مو په پاک الله سپارم د خدای په امان. حاجي صاحب راځه داسې راځه چې زه د ځان سره بوځم